بسم الله الرحمن الرحیم اکسل 2007 او په اکسل 2007 کې موږ نن ډیسکس کوو DMC مطلب موږ به DMC څنګه جوړو په اکسل کې نو زه راځم DMC اکسل کولاوم خو الریډي ما دلته یو فایل جوړ کړی دی DMC زه به هغه کولاو کوم DMC ما جوړه کړې ده ځکه مې جوړه کړې چې په DMC کې انټري ډېره ده نو ویډیو به بیا ډېر زیات اوږده شي ټایم به ډېر واخلي اصل زما ټایم منیجمنټ مقصد دی چې ټایم بچت شي نو څه نه څه فایده به وشي نو الریډي دلته زما د DIT چې کومه DMC ده زما الریډي زما خپله د DIT DMC ده هغه ما دلته جوړه کړې ده نو هغې له ما ټیبل ورکړی ده هغې کې ما ډیټا انټر کړې ده جسټ هغه ټیبل کې چې کوم ډیټا یې هغه ما راغوستې ښه نور لیکل او ورڅه ما پرېښي دي چې صرف تاسو هغه میکانیزم باندې پوه شئ اول ما دلته ورکړي سبجیکټس یې ما ورکړي اولنی انفارمیشن اینڈ کمیونیکیشن ټیکنالوجي ده آفیس اټومیشن دی کمپیوټر نیټورک دی اپریټنګ سیسټم دی او پروګرامینګ دی صحیح ده د هغې به دلته ما بر ورکړی ټوټل مارکس او بیا مې آپټین مارکس ورکړی تیوري پریکټیکل ټوټل به دلته څو راشي انورډز دلته لیکل غواړي ټوټل مارکس 700 دي آپټین مارکس به دلته څو راشي صحیح ده ټول نه مخکې زه راځم چې دلته څنګه دا لاین دلته ما غټ کړی دلته بیا خپل آپشنز کې راغلي څنګه دا شوي دا هر څه زه به جسټ دا به رسې اورویو شنه درکړم چې مثال په طور دا سبجیکټس چې موږ ورکړی تاسو دلته یې نه سبجیکټس د څومره دونه کولاو کالم کې راغلی نو دا به تاسو رسې وکړئ جسټ چې دا به تاسو چې کوم ځای پورې تاسو غواړئ چې زما سره صرف یو سیل راشي هغه ځای پورې به تاسو سلیکټ کړئ او دلته به راشئ مرج ان سینټر ته ډایرکټ به اپلای کړئ یا ردیز نه هم شئ اپلای کولی چې مرج سیلز صحیح ده مرج سیلز بلکې دیز نه مرج ان سیلز ما ووه تاسو دا لږ غټولی هم شئ صحیح ده غټولی وړوکې کولی باره لاندې هر څه دا تاسو کولی شئ داسې دغه شو اوس دا خو دیز دپاره شو اوس دا ما څنګه کړی دی صحیح ده یو کالم دی کالم کې مې دوه روګانې یو رو ده که رو کې مې دوه کالمونه رایوځای کړي مرج کړي مې دي نو دا به زه رسې وکړم جسټ مثال په طور دا د دیز نه زه یو کول غواړم اوس یې منځ کې بارډر دی صحیح د دیز پورې زه دا وایم چې دا د زما څه یو کالم جوړ شي نو زه به جسټ د دیز نه دا به دلته زه داسې کلیک کړم او بیا به دلته به م راشم مرج ان سینټر صحیح ده نو دا داسې زما سره رالی ایز ا رو وایز دا زما څه یو شو دا ایز ا کالم وایز شو اوس واپس زه په DMC کې ګورم دا ما څنګه کلی چې دلته لاندې لاین پاتې شي او دا ټول داسې اس پورې یو تللی دی نو همدغسې سیم ټو سیم کنسپټ دی وختي ما دلته دوه روګانې داسې راونیولې دي پروس به زه یو داسې راونیسم او مارجن سینټر ته به لاړ شم زه لږ واپس زوم اوټ شم دی نه صحیح ده داسې رالی چې هیډینګ ورکړم تاسو ته به بیا لږ صفا ښکاره شي صحیح ده دیز ته اوس وګورئ دغه اپشن دي دومره اسان دي دومره ګران نه دي صحیح ده دا ټول دغسې کیدلی شي څومره چې تاسو غواړئ هغه له دغسې سلیکټ کوئ او مارجن سینټر پسې ووایئ بس مرج کوئ دا کالمونه او روګانې خپل منځ کې مرج کوئ صحیح ده نو زه به اوس دلته راشم دغه بس جسټ دغه وشو دومره کیسه نشته دلته رالم دلته ما انټري کړې ټوټل مارکس مې ورکړي دي چې 150 مطلب تیوري او پریکټیکل او بیا تیوري او پریکټیکل 50 بائی 100 50 اینڈ 150 اینڈ 150 اینڈ 50 صحیح ده اوس به زه تیوري مارکس ما انزرټ کړي الریډي په تیوري کې ما اخیستي دي 89 په 100 کې او پریکټیکل کې ما اخیستي 50 کې 43 دلته مې په 50 کې 3600 په 100 کې 93 دغه رنګې 43 او 88 دا ټول ما خپل مارکس چې کوم دي پریکټیکل او تیوري کې دلته ما انټر کړي دي اوس په ټوټل زما څه څنګه راشي ټوټل موږ ویلو چې موږ به فارموله اپلای کوو ایکول ټو سم بریکټ به زه شروع کړم او ټوټل نو ټوټل تیوري پلس پریکټیکل دا به زه سلیکټ کړم او بریکټ به پسې بند کړم 132 په څو کې جوړ شو 150 کې 100 مارکس د تیوري او 50 د پریکټیکل نو 132 جوړ شو دا به زه لاندې ډریګ کړم داسې فل ډاون به کړم کنټرول ډي صحیح د ټوټل مارکس زما سره دلته دا راوستل اوس انورډز په ورډ په الفاظو کې به څنګه لیکلي لکه تاسو خپل الفاظو کې شي لیکلی چې 132 صحیح ده
جست سمپل آیډیا دلته تاسو په انګلیش کې ولیکئ. دغه هم دلته ولیکئ 129 31 34 and 79. داسې به تاسو ټول دلته ولیکئ. دلته زما سره ټوټل مارکس دي 700. obtain مارکس به څو جوړ شي؟ دلته به زه obtain مارکس ته راشم، ایکول ساین ما ولګاو، سم، بیا مې بریکټ شروع کړو، نو دا به زه ټول دا سلیکټ کړم دا خانه. صحیح ده، دغه ما سلیکټ کړو، بریکټ به پسې بند کړم. obtain مارک به زما سره جوړ شي 605. صحیح ده، 605 out of 700 زما سره په دې کې جوړ شو. دلته ته جست تاسو به دغه کې ولیکئ ان ورډس کې چې 605. صحیح ده، دغه جست DMC وه. آلریډي مخکې نه ما انټري کړې وه، ځکه چې بیا ویډیو تاسو ته ما ویل چې ویډیو بیا زما نه لانګ کېدل، هغه ټایم ډېر اخیستو، نو نور پکې جست هېڅ نه و. دغه انټري ما مخکې نه کړې وه، صرف د هغې ټوټل مارکس رایوځای کولو او دلته بیا چې څومره obtain مارکس دي هغه راغستلو. نو DMC څنګه جوړول دلته دې کې تاسو ما پوه کړئ. انشاءالله اوس تاسو په خپله باندې پریکټس وکئ. اسانه ده، هېڅ پکې ګران نشته دی.